په روژه کې اووم درس د زهد او د دنیا نه د بې رغبتۍ دی. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. د روژې په وجه په انسان کې د زهد صفت پیدا کیږي او په روژه کې موږ ته د زهد درس راکول کیږي چې د دنیا سره تعلق کم کوي، په دې وجه چې آخرت ته توجه پیدا شي، الله سره تعلق زیات شي. دا ځکه د دنیا نعمتونه اعلی ترین نعمتونه درې دي: خوراکونه، اسکاکونه او صالح بیبي. په روژه کې د دې درې واړو سره د سبا د ختلو نه واله تر مل د ډوبېدلو پورې تعلق پرې کړی شوی. د روژې په وجه باندې دا زړه دا تربیت او تعلیم والی چې دنیا سره څنګه تعلق کم کړی شي، چې سړی الله سره تعلق ته فارغ شي او د دنیا سره څنګه مینه سړی کمه کړي چې آخرت سره مینه زیاته شي، او دنیا سره څنګه تعلق کم کړي چې سړی د الله سره تعلق پیدا شي. د زهد تعریف علما ذکر کوي، وی شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي، وی ترک الرغبه فيما لا ينفع في الاخره. هغه څیز کې رغبت او مینه پرېښودل چې آخرت ته فایده نه رسوي، آخرت کې فایده نه لري. یا شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله فرمایي، وی زهد څه ته وی؟ سفر القلب من وطن الدنیا واخذه في منازل الاخره. هغه دې ته وایي چې زړه د دنیا د وطن نه سفر وکړي او د آخرت په لارو کې سفر شروع کړي. امام ابن قیم رحمه الله د زهد 4 اقسام ذکر کړي دي. اول زهد په حرامو کې، یعنی حرام پرېښودل، د هغې سره تعلق پرې کول، او دا زهد فرض عین دی. دویم زهد په شبهاتو کې، یعنی یو شی دی چې هغه من وجه حلال معلومیږي او من وجه حرام معلومیږي، نو د دې سره تعلق پرېښودل. دا قسم زهد د دې شبهې د قوت او ضعف پورې تعلق لري، چې شبهه څومره قوي وي نو زهد به او پې رغبتي به د سړی هغومره ډېره زیاته کوي، او چې شبهه ضعیفه وي نو بیا به زهد هم ضعیف وي. دریم زهد او بیا د دنیا نه بې رغبتي په فضول او زیتي څیزونو کې، لکه بې فایدې خبرې، بې فایدې نظر، بې ضرورته خوراک او څښاک پرېښودل. څلورم د دې ټولو نه جامع زهد او بې رغبتي هغه دا ده چې سړی د ما سوی الله نه بې رغبته شي او الله طرف ته مینه شروع کړي، د غیر الله سره تعلق پرېږدي او الله رب العالمین سره تعلق قائم. قرآن کریم کې موږ ته بار بار د دنیا سره د بې رغبتۍ درس راکول کیږي او د دنیا خصاصت، د هغې کمزوري او د هغې ضعف راته بیانوي. الله رب العالمین د دنیا مثال ذکر کوي، وایي کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یهیج فتراه مصفرا ثم یکون حطاما. د دنیا داسې مثال دی لکه باران چې د بره نه راوریږي، پای کې داسې شینکي او فصل راوټوکېږي چې زمیندار ډېر خوښ شي، هغه په تعجب کې واچوي، بیا څه لږه موده پس زیړ شي او بیا وچ شي او مات شي. د دنیا همدغه حال دی. همدغه وجه ده چې په دې خبره علم راوستل چې د دې دنیوي کور نه علاوه یو بل کور دی چې د دې کور نه ډېر لوی او بهتر دی او هغه باقي پاتې کېدونکی دی. د دې سره به یو انسان په دنیا کې بې رغبتي پیدا شي او دا خبره پیژندل چې د زهد په وجه باندې زما برخه کمیږي نه،
او د حرص په وجه زما د دنیا برخه ډیریږي نه، نو په دې وجه باندې انسان د دنیا نه بې رغبته انسان پیدا شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو صحابي رالی ویل د الله رسوله دلني على عمل اذا انا عملته احبني الله واحبني الناس. د الله رسوله ما ته داسې یو عبادت راوښایه، داسې یو عمل چې زه کوم د الله هم زما سره مینه شي او د بندګانو هم زما سره مینه شي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل ازهد فی الدنیا یحبک الله، د دنیا کې زهد او بې رغبتي کوه د الله به در سره مینه شي. او د